याद रख दे दोबारा दे माफ कर एक्शन सबर कर एक्शन शायद खोर वादो फैसला हुआ है बगैर वो बम बस रहे दास लगे दास लगे जैसे ये हुई थी ना एक्शन जब शायद खोर वादो और दादा हुआ है बगैर देखी नहीं था बस वो बम बस रहे उस वक्त वाया तेरे भी रखते ना चार बजे ना ता चार जरूरी है खोरे तू खान कहीं چلا دا خان دی مت پلا نیا را یارا نا دیکھو گورا گت کتاب تو گوری صحیح صحیح ما تو گورا سیکشن دا سینما نا جاو شاد خور وادو دادا وقت دا فکر من دا مونجه کاتو چا ماس میں پوچھ چیک کر دی بابا بابا تو خدے دا پارا دے معاف کر بابا معاف کر دے ضروری ایکشن سنگ خکول چل درزی سرکی دان دے ساتھا دا لان دے بیٹھا ایکشن سنگ خکول چل درزی دا خبر بدلولو تا سر ملاوی دو دا پار رالم خاص تا دا پارا ایکشن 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 پریک دا منا دا یاری دو خبری یو سو خبری دا مینی را سروکا چی بیا در نظم ایکشن خبر شم چور باہر ہوتے سب میرے پختے بھی چاہ پیدر باندھے باتیں کب رکھ سے کب لیتا چپ چې پتی خپل به زمانو باندې مرشې ستا بابا زما ته مخ جوړا خپل هو یو جوړا ایک شټ کومو چې شي خرج نه موږ شي نو زبر زتا اون ایک شټ بابا هو پټی کې کار کول نو امیلې دوبرلم صرف دوا سلام می ور سره کول ایکشن خو بابا ما او سکندر خو پاور کوټی والی لوبي کړی دی اخو زما د بچپن مرګره دی اول ایکشن و د ظالم لو ته خو بیغامو دشي مونږ له ټولش په بیا خوب ناراضي ټولش په ووی هو ایکشن الکا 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 ته الکا باندې تاسو کوي تاسو کوي څنګه جذبات ایکشن لگانو دا ایکشن اے ایکشن لگانو دا کوټ بوزای او تاسو ما پسترا زی ایکشن تاسو باندې کې دې خیر جوړ دا ګولې سینې نشته ایکشن موري ایکشن هیڅ چل نه لشه بچي پلختی کی چاہتا درس پڑے رول ایکشن سنگا بین خبروں بابا اگی پا ہوں بدماشا نکلیو ایکشن بابا اگی پا ہوں بدماشا نکلیو سنگا بین خبروں ایکشن سکندرہ مونگا ماب کا چی سورا مال حال دی پکا دی اٹول والا کو خدای تو گرے مونگ ماب کا کٹ سی لا چن آو کنا سکندرا مونگ ماپ کا مونگ نڈیرا غلط غلطی شویرا چن آو کنا سکندرا مونگ ماپ کا یار زمون نڈیرا غلط غلطی شویرا کٹ سا